أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي سوات کالجيت سکولنگ سيستم بريكورد سوات نندا یو نوی لیکچر سره تاسو مخ وړاندې باندې ده او زمونږ چپټر 5 چې کوم نه په کیمستري کې موږ سٹارټ اخیسته او زمونږ دا لیکچر چې کوم نه نو 5 نمبر لیکچر ده په چپټر 5 کې دا 9 په کیمستري کې او زمونږ نمبر کم چپٹر چھو نو آغا دست پا سکرین بانی خکاری فیزیکل سٹیٹس آف میٹر پاگی کی رٹون لمخ کی وہ فیزیکل سٹیٹ مونگا ویلیو چی کاغی خبری لبیا زنو بیا ہم زمون دیر ٹائم چی کم دیز آئے کی انو کپر اس کا ردی مخ کی لکچری چانائی کتی لیا و نوے ویور زی نو خام آخا زمون چینل دی سبسکرائب ہم کی او بیل آئیکان دی ضرور دباو کی او کم مخ کی چی کم لکچری دی دا سلور چپٹر شوی دی نو دا آغی لکچری با قیدہ پا بیالوجی گیم شوی دی و دا غشان پا فیزیکس گیم شوی دی خو نن مونگا سٹارٹ اخلو دا فیزیکل سٹیٹس آف میٹر چپٹر 5 او لکچر 5 نمبر چیزم سر دے ڈیفیوژن اس ڈیفیوژن زمین سر ستوے لے کی نو اصل کیا ولے اگزامپل خوب منگ داور کو پرس کا مطلب سو چتا فنکشن روانی و سہر را پاسی نو آگا مطلب سفر فیم ویوز کی نو پرفیم چی پا کمزے کی یوز کی کمزی سر مطلب تا پرفیم پا کمزے کی یوز کو نو باقی زگی کی زمین سر ہائی کانسنٹریشن لے مطلب آلتا کی با بین دیر زیاد سیوائی خود ٹیم سر سر با بیاد دغا بین چی کم دے دا کم سمیل چی دے دی سپری دا دا با لکسات ساعت پس ایزا ہول پٹول کمرکی چی کم دے نو آگا سمیل با خور شوائی در سر دو جینا در ڈیفیوژن دو جینا مطلب زمین سر دغا گیس چی کم دے نو دا زمین سر دا ہائی کانسنٹریشن تزی لو کانسنٹریشن دا ہائی کانسنٹریشن مطلب دا چی با کم زکی کی سپریوش ہو دا غلطا کی گیس دیر زیاد سیوا دے دا دغی فرفیوم دا نو دغا ہائی کانسنٹریشن دے دا کمری پا پر گوٹ کی دا سر سمیل وغیر نیشتا نو آغا لو کانسنٹریشن دے نو دا با ہائی نرازی لو تا او دا صدا وجی نبرازی نمونگا مخ کی فیزیکل سٹیٹس ویلیو چی دا زمین سر سلور دی خود درے پکی زمین سر دا سی سٹیٹس دی چی دا آغی مونگ متعلیہ کاؤ نمونگا گورو اولی زمین سر سالیٹ دی نو پا سالیٹ کی مونگ دا خبر کردی و آتاستا پا دی سکرین ما نخکاری چی دی دا مالیکیول بلکل دیو بل سر جنگ دلی او پا دی کی سٹرانگ انٹر مالیکولر فورسین او سٹرانگ انٹر مالیکولر فورس سی شے دے دا دو مالیکیول پا منس کے درا کاغلو دا کم قوت چی دے نو دیتا مونگا انٹر مالیکولر فورس وائی نو زم سرا پاکی انٹر مالیکولر فورس پا سالیٹ کی دیر زیاد سٹرانگ گی باغی پا ہو جبانی گا پر اس کتا سو سالیٹ سا سیز جدا کوئی یا ماتا وائی نو داغی دا پارا خاما خا فورس پا کاری یا مونگا داغی دا پارا فورس چی کم نیغا یوز کو نو مونگ زکا یوز کو چی زم سرا داغا انٹر مالیکولر کم فورس چی دے دا دی مالیکیول پا منس کی دا مونگ ماتا ہو نو دی دا وجینا نو دو کی انٹر مالیکولر فورس پا سالیٹ کی سیوائی پا لیکویٹ کی بیاز ان سرا کمی دا سالیٹ نا او پا گیس کی بیاز ان سرا دا سرا نشتا نو موائی چھ انٹر مالیکولر یاد ساتھ ہے انٹر مالیکولر فورس چکل زمان سرا کمی گی نو کائنیٹک انرجی سیوائی کی پا چکل کائنیٹک انرجی سیوائی کی نو زمان سرا انٹر مالیکولر فورس کمی گی وس کائنیٹک انرجی ستا ہوئی کائنیٹک انرجی مو پا دے تیر کلاسنو کیا مویلیوا وس بے او پیر بیا ڈسکس کو دا یو ابجیکٹ دا وجی نا چی کلپا بل ابجیکٹ لی موشن پیداشی نو آگی تا مو کائنیٹک انرجی وائیو مثال پا تاور که پرس که یو گاڑی دیو زوال دیکاور کم سیدن دو زما دو جینا پا دا گاڑی کی مومنٹ پیدا کی گی نو دا کائنیٹک انرجی دا مثال پا تاور که پرس که مو پی کی دو پی خوٹ وی سیدن او خود کی گی مو آئی پاخشو نا پی بیا بر راخی جی نا دا صدا وجی نا راخی جی دلانی نجی کم دا ہیٹ انرجی والا ورکڑے کی گی دا غی مالیکیول دا پیو دے مالیکیول دا او دا پیو دا مالیکیول چی کم دے نا دا بیا کوشش کئی چیزا بہر توزم آغا خپل انرجی چی کم دے گین کی دا غی ہیٹ انرجی نا نا دا بیا پا برا بانی رازی نو یو مالیکیول بل لدی کور کئی بل مالیکیول بل لدی کور کئی نا بیا پا برا بانی چی کم دے نا سر راخی جی نو کائنیٹک انرجی بزمون سر دا سالیٹ کا پرس کتا سو یو باڑی تو رو کانے کانے تا چکل مونگو گوری یو سٹون تن سٹون پا خپل زیبانی پروتی سڑکی دا رڑکی گی نا ولی انٹر مالیکولر فورس پا کی سٹرانگ دے کائنیٹک انرجی پا کی نشتا تغشان لیکویٹ دے نو پا لیکویٹ کی زمین سرا موبیلیٹی دا نو پا دی کسن ایسا کائنیٹک انرجی چکم دے موجود دے
زمون سره چې کوم دی نو ګیس پام زمون ټول کار د ګیس سره دی ولې چې ډیفیوژن خبره کوم نو ډیفیوژن خبره چې مونږ کوم نو مونږ د ګیس سره ټول کار دی نو وای په ګیس کې کاینیټک انرژي ډیره زیاته سیوا ده ډیره زیاته او انټر مالیکولر فورس پکې نشته نو دینا مالیکول دی او بل نه ډیر زیات لري دی صحیح شو هر طرف ته مومنٹ کولای شي هر طرف ته موشن هغه اختیارولای شي نو په کمره کې چې کلم په کم ځای کې سپری وکړو نو هغه زموږ سره های کانسنټریشن وي د دې نه مالیکول چې کوم دی نو دا خو کاینیټک انرژي ده پکې نو دا خوریږي په دې ټوله کمره کې نو چې کله خوریږي نو لږ ساعت پس چې بیا موږ کله کمرې ته راشو موږ وګورو نو هلته کې ډېر زیات چې کوم دی زموږ سره بین بین پټول زګونو کې چې کوم دی زموږ سره صحیح خور شوی نو مونږ وای د ګیس مالیکول په منس کې ډیسټنس ډیر زیات سیوا ده او د ډیسټنس په وجه باندې د دغه مالیکول دی بل دراکاګلو دا کم قوت چې رم چوته انټر مالیکولر فورس وای دا پکې بیخی نشتا او بل دغه مالیکول چې کوم دی د ګیس دا هر طرف ته چې کوم دی مومنٹ کولای شي دو ازادي نو چې هر طرف ته مومنٹ کولای شي او ازادي نو وای کاینیټک انرژي چې کوم دا په دې کې ډیر زیات چې کوم دی سیوال نو ڈیفیوژن مون ستوای چې کله دا های کانسنٹریشن نا مالیکول لو کانسنٹریشن تا زن سرا مومنٹ کای نو هغه ته مون ڈیفیوژن وایو آی هوپ چې تاسو زما په چینل سوري زما په لیکچر باندې وو شوې که پرس په سخت قسمه مسلې نو باقاعده تاسو کمنټ سم کولای شي او زمونږ سره مصروفیات د اوجې نه چې کم نه زمونږه اغه لیکچر ډیر زیات لیټ شي اوس به ان شاء الله کوشش کوم چې زر تر زره په 10-15 دیس کې دن دن کیمستری دا کورس چې کوم دی نه دا ان تور اوسو نو خپل خیال ساتي الله فرمانه.